أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. الله پاک د خپل وحدانیت دلائل بیان کړي چې الله پاک هغه ذات دی چې تاسو پیدا کړی یې د خاورې او بیا الله پاک تاسو پیدا کړی یې د غشانته د نطفه نه بیا د وینې د ټوکړې نه بیا الله پاک د دې نرستو غوخه او دغه شاناډو کې دا پیدا کړی دی بیا په دې کې روح اچولې دی د هغې نه وروسته الله پاک فرمایي چې بیا مې تاسو ماشومانان پیدا کړي او بعضې مې ستاسو نه ځوانۍ ته رسولي دي بعضې مې بوډاوالي ته رسولي دي او دا ټول د دې دپاره چې الله پاک کومه نیټه مقرر کړې ده دغه نیټه مقرره ته دا انسان ورسي. وصلی الله پاک فرمای الم تر الى الذين يجادلون في آيات الله چې بیا هم دا انسان د دومره لوی کون کې تکبر کون کې ده چې ردی وحدانیت د دلایل باوجود بیا هم د الله پاک په آیاتونو کې بحث مباحثه کوي او پدې کې جګړې کوي مثلا الله پاک حکم کړی دی چې بعضی شیزونه چې هغه انسان ذبح نه کړي اگر که د حلال زناورو او دو په خپل مرګ باندې مړ شي نو الله پاک وایي دا مردار او کم شي چې انسان ذبح کی د الله پاک نوم پدی واغسته شي نو الله پاک وای فکلوا مما ذکر اسم الله علیه د هغه شیزونو نه خوري چې د پاغي باندې د الله پاک نوم اغسته شي نو کفارو بوي چې ګورا کم شي چې په خپل مرشه دي نو دا خو الله مړ کړ مرګ په خدای راوځي نور دی من شوی د چې دا مخلوق او کم شي چې انسان علل کړی دی د مړ کړی دی نو دا وای دا خدای نو دا څنګه دین دی نو الله پاک فرمایل فکلوا مما ذکر اسم الله علیه یعنی د الله پاک د دې نوم د برکت د وجنه دا شی چې دا د انسان د پاره جایز او کم شی چې د الله پاک د نوم د برکت نه محروم پاتې شي دی نو الله پاک وایي دا حرام دی د خوراک ساده د پاره جایز دی د الله پاک د نوم دومره لوی برکت نو الله پاک وایي الم تر الى الذين يجادلون في آيات الله آیت نګوري هغه کسانو ته یجادلون فی آیات الله چې دو جګړې کوي په آیاتونو د الله پاک ان یصرفون سرنګ اړولې کې د شدو د حق یعنی دو د الله پاک دغه د وحدانیت دلایل ته دومره سوچ او فکر نه کوي د الله پاک احکامات ته دومره سوچ او فکر نه کوي او بیا هم د دې حق نه دو اوري بل پر الذين كذبوا بالكتاب وبما ارسلنا به رسلنا
الذين دا هغه کسان دي کذبوا بالکتاب چې تکذیب کوي د کتابونو د الله پاک وبما ارسلنا او دا هغه خبرینا چې را لېږلې دي مونږه به په هغې سره رسولنا رسولان دا هغې نه دو منکر دي هغې لره دو تکذیب کوونکي دي نو الله پاک فرمایي فسوف یعلمون زر د چې دو به پوه شي دو خو اوس انکار کوي د دنیا دغه یو څو ورځې زندګي ده دو په دې کې مغروره شوي د دنیا دغه نعمتونه ولا ما ورکړي دي او بدن می ولا ورکړی دی په دې کې طاقت می اچولی دی د دې د وجې نه دومره مغروره دي چې زما مقابلې ته ولاړ دي خو الله پاک وایي فسوف یعلمون زر د چې دوی به پوه شي اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل یسحبون په هغه وخت چې توقونه به د دوی په سټونو کې وي والسلاسل او زنځیرونه یعنی زنځیرونه بردو پخپو کې یسحبون راخکوده کیږي بدو په دغه جهنم یا مفسرین لیکي چې په جهنم کې بدو د جهنم دا اور به په دو باندې بلولې کی او جهنم به په دو باندې ډکولې کی الله پاک دې زموږ حفاظت وکړي فی الحمیم ثم فی النار یسجرون راخ کودا کیږي به فی الحمیم پیشیدلو اوبو کی ثم فی النار بیا به پور کی راخ کودا کیږي یسجرون ورا تکړه شي یعنی پور کې بدو ورا تکړه شي ثم قيل لهم بيبوا الى شدوتا اينما كنتم تشركون چې کم زدي هغه سيزونه كنتم تشركون چې تاسو شریکول د الله پاک سره نو هغه سيزونه ننسي شو او هغه خلق هغه ننسي شو هغه بوتان تاسو ننسي شو چې تاسو زما سره هغه شریکو من دون الله سوا د الله پاک قالوا دوبوي ضلوا عنا ورکشوی دی زموننا بل لم نكن ندعو بلکې ندی را بللی مونږه من قبل مخکې د دین شیئا هیڅ شی لا من خو څه شی نه دی را بللی خدای ستانه علاوه مونږ د بل چا بندگی نه لري نو الله پاک فرمای کذالک یضل الله الکافرین دغه شانتی خطا کوي به الله پاک کافرانو ذکر دو دا انکار دا بدو ته هیڅ فائدہ نه رسي چې کړه دو دا انکار وکي نو ردو لاسونه او ردو خپي او سرمنې دا به په گواهی وکي نو الله پاک فرمایي ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض چې دا خطا کوي الله پاک د دې لپاره چې تاسو وای چې تاسو به خوشحالي کوله پس مکه کې یعنی تکبر به وکړو په دغه دنیاوی شیزونو باندې تاسو دومره مشي وای چې هر ټیم او هر حالت دا به تاسو د خدای په نافرمانی کې
او په هغه حالت په تاسو خوشحالي کوله چې کم حالت هغه د الله پاک د نافرمانی حالت او خدای پاک د موافقه دغه حالت تقریبا نن زمونږه هم جوړ شي زمونږه خوشحالي مونږ هغه ته وایو چې د خدای نافرمانی پکې ډېر وشي دا زمونږه خوشحالي او چې په کومه کې د خدای نافرمانی نه نو هغه ته مونږ بیا خوشحالي نه ذالکم بما کنتم تفرحون فی الارض دا په سبب د دې چې تاسو تفرحون فی الارض خوشحالي کوله پزمکه کې بغیر الحق پناحق وبما کنتم تمرحون او په سبب د دې چې تاسو لوی کوله نو الله پاک د طرفنا حکم با وکړی شي ادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها داخل کئی دروازو د جهنم تا دو وس د جهنم دروازو ته داخل کئی یعنی جهنم ته داخل کئی خالدین فیها همیشه بوی پدی جهنم کی فبئس مثوى المتکبرین پس بد زید اوسیدو د تکبر کولو فاصبر ان وعد الله حق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله پاک تسلی ورکړي چې تصبر کوا ان وعد الله حق یقینا وعد د الله پاک حق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دوته د الله پاک دغه عذابونه بیان کړو نو کفار بوي متى هذا الوعد ان كنتم صادقين دا عذابونه د دې دا وعده دا بکله کې کته رښتونه نو کله پیدا دا قیامت به کم ځای دا جهنم به کم ځای او دا به کله راځي دا عذابونه به کله راځي الله پاک وتو فرمایل فاصبر تصبر ان وعد الله حق یقینا وعد دا الله پاک دا حق دا رښتونی دا وزدو چې کوم خبرې کوي نو فاما نرينك بعض الذين نعدهم نو یا با اوخایو منتاتا بعض الذی بعضی هغا عذابنا نعیدوهم چی مونگ وعده کو دادوس او نتوفینکا یا با مونگ وفات کو تالارا فإلینا یرجعون نو زمون طرف تبدو را گرزی یعنی دغا عذاب یا خو په دو باندې په دنیا کې راشي په داسې حالت کې چې تبه هم د دا حالت وي او که په دنیا کې د الله پاک دغه سزا او عذاب د دو ته ودرسي نو الله پاک فرمایي چې ردو را ګرځیدل او راتلل د زمون طرف ته دي بیا به دو تر دي پوره پته ولګي ولقد ارسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك او یقینا لګلیو دی مونږه رسولان پیغمبران من قبلک مخکستان منهم بعض دون من هغه دی قصصنا علیک چې مونږ بیان کړی دی پتا با ومنهم او بعض دون من هغه دی لم نقصص علیک چې مونږ بیان نه کړی پتا با وما كان لرسول او نشته په اختیار د رسول اي ياتي بآية الا باذن الله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه بدو داسې معجزات طلب کول چې د خپل مرزي او د خواهش موافق نو الله پاک حکم راوړي وما كان لرسول ان ياتي بآية الا باذن الله چستانه مخکې مونږ ډېر پیغمبران را لېږلي دي داسې پیغمبران چې د هغو واقعات بعضې مونږ ته بیان کړي دي او بعضې مونږ ته بیان کړي هم نه دي خو د یو پیغمبر په طاقت او اختیار کې دا خبره نه وه چې هغه به معجزه پیش کړې وه مګر کومه معجزه چې به یې پیش کوله د الله پاک په حکم سره
فاذا جاء امر الله قضي بالحق پس هر کله چې راشي امر الله حکم د الله پاک قضي بالحق فیصله به وکړي شي په حق سره وخسر هنالك المبطلون او ښکارا شو دغه وخت تاوان باطل پرستو خلق دغه وخت په دوته بیا هر څه معلوم شي او پته به وتولي او بغیر د ارمان او د افسوس نه بل څه کولای نشي او دغه ارمان افسوس دا بوله هیڅ فائدہ نه ورکوي الله پاک دې زموږ حفاظت الم تر الى الذين آیتان دي کتلی هغه کسانو ته یجادلون چې دو بحثونه کوي فی آیات الله فآیاتونو د الله پاک کی ان یصرفون سرنگ اڑول کی دیشدو دا حقنا الذین دا حقا کسان دی کذبوا بالکتاب چی تکذیب کوي دا کتابونونا وبما ارسلنا او دا حقا خبرنا چرالی گلی دی مونگا بیهی پهاغی سرا رسولنا رسولان زمونگا فسوف یعلمون پس زرد چی دوبا پوشی اذ الاغلال پهاغ وقت فی اعناقهم چی پسٹنو ددو کبا توقنوي والسلاسل او زنزرنا يعني والسلاسل دا سلاسل زنزرنا دا بای پخپو کی نو پسټونو کی بای دغه توقنوي او پخپو کی بای اټکړی نو چې دا کله سټ واچولای شي دوی ته توق ویل کیږي او کله چې پلاس او بخپکی شي نو دا اټکړی دی ته ویل کیږي والله پاک وای چې دوی به هر طرف نه بند کړي شي یسحبون راخ کاوده کیږي با فی الحمیم پیشیدلو ابو کی ثم فی النار بیا با پور کی یسجرون ورا تکړی شي ثم قیل لهم بیا بویل شي دوتا اینما کنتم تشرکون کوم زدی هغه څه چې تاسو شریکول د الله پاک سره من دون الله سوا د الله پاک نه قالوا دوبوي ضلوا عنا ورکشو زمومنا بل لم نكن ندعو بلکہ ندی رابل لمنگا من قبل شيئا مقد دین سشے كذلك دغشانتی يضل الله الكافرين خطا کوي با الله پاک کافرانو لرا ذالکم دا بما کنتم بسبب ددی چی وی تاسو تفرحون فی الارض تاسو بخوشحالی کول پزمکا کی بغیر الحق فنا حقا وبما کنتم تمرحون او په سبب د دې چې وای تاسو چې لیو کولا ادخلوا داخل شي ابواب جهنم دروازو د جهنم تا خالدین فیها همیشه به پدی کی فبئس فزبد مثوى المتکبرین زید اسیدو د تکبر کونکو فاصبر فصبر کوا
ان وعد الله حق یقینا وعد دا الله پاک رشتونی دا فإما نرينك یا با اخایو ممتاتا بعض الذي بعضها غعذابنا نعدهم چی من وعده کو دا دو سرا او نتوفینك یا با من وفات کو تالرا فإلینا یرجعون نزمون طرف تبدورا گرزی ولقد ارسلنا او یقینا لگلی دی منگا رسلا پیغمبران من قبلك مخکستانا منهم بعض ددونا من هغدی قصصنا عليك چې بیان کړی دی مونږه پتا باندې ومنهم او بعض ددونا من هغدی لم نقصص عليك چې مونږ ندی بیان کړی پتا باندې وما كان لرسول او نشته په اختیار د رسول کې ان یأتی بآیت دا چراولی حس و معجزہ الا بإذن الله مگر په حکم د الله پاک فإذا جاء امر الله پس هر کله چې راشي حکم د الله پاک قضي بالحق فیصله به وکړی شي په حق سره وخسر او ښکاره شو هنالک المبطلون دغه وخت تاوان باطل پرستو خلقو ته